شاعر وایو د سختې زندګۍ مقابله کوه نادانه د سختې زندګۍ مقابله کوه نادانه د زهرو د خوړلو چل خو هر چاله ورځي. زه نن د خپلو مشرانو ته کشران خو به زه پرېږدم زه خپلو مشرانو ته خبره کوم او هغه مشرانو ته چې کوم مشران د 2008 نه په دې ګیم کې او یا په دې کاته کې او یا په دې سیسټم کې او یا په دې جهاد کې ملوث دي نو هغه کسانو ته زه دا وایم چې په 2008 کې موږ د سلارزو سره تعلق ساتو موږ د سلارزو د هغه قومونو سره تعلق ساتو کو زموږ مشري وي او کو نه وي کو زموږ اقتداري او کو نه وي نو موږ د متشو ملک د خاندان سره تعلق ساتو هغه د عزت زندګي تېره کړې وه رسوا شوی به سېتو زیناکار به سېزو کله بیا د سړي نه وران کو کو چا به مړی وکړو خو یو طرف ته به مړي والا خفه و بل طرف ته به هغه د خلکو نه کور روان کو کله بیا ته وسو نو هغه به په هغه مړي والا به څه اړه ته ورسېدل چې یاره څوک دونه قوم خو راووته او څه نه څه خو وکړله دغه شان په 2008 کې موږ راپاڅېدلي وو په 2008 کې د هغه ګیم او د هغه دغه لښکر دې ته در نه وی او هغې ته به لښکر وه چې د هغې مشر مرحوم ریټایر میجر فضل کریم صاحب چې زموږ د ماماګانو سره تعلق ساتي هغې د لښکر مشر و او هغه دا یو دغه شروع کړو د هغه لښکر سره سره به موږ بار بار مړه کېدلو بار بار به موږ ته چیلنج هم کېدی او د هغې ډیمانې به هم راته کېدلې خو زما په خیال سره په هغه وخت کې بس صرف ملک سیسټم او دی موږ له ساته کلي پاتې شو موږ هم خرابولو او د هغه خپلو خرابېدو په وجه باندې موږ هغه شی د اوسه پورې برقرار ساتلی جنډۍ نه نولېدلې نه ده خو زموږ هم مزه ورکه کړې وه خو په هغه وخت کې دا باجول ټول دغه شان راپاڅېدلی وی او نه پکې پیادي وی نه پکې سیاست وی نه پکې عوام وی نه پکې بل وی نو ډېره ښکلې او مزیداره طریقه به ترې اوس جوړه شوې وې موږ به بچ شوي وې به هر حال ټوله کوټه راڅڅېدلې ده د یو کټ ځای پکې خالي دی وایي چې په هغه کټ نمبر رالی هغه کټ څاڅي نو د کوټې نه موږ وځو بیخي دا کوټه موږ ته خالي کېږي نو موږ اوس راپاڅېږو اوس هم ښه خبره ده غلطه خبره دې ته زه نه وایم خو زه هغه خلکو ته وایم چې دا د دې ځینه دا کمانډنټ او دا برګېډیر د نورو خلکو په خبرو باندې د هغوی حکم وي د هغوی ته حکم کوي او هغه په هغه حکم باندې کار کوي او هغه کسان چې دي هغه د اطاق سره تعلق ساتي په اطاق کې زموږ نمایندګي شته دی په اطاق کې زموږ موجوده حکومت نمایندګي چې ده هغه د تحریک انصاف سره ده هنران کسان دي او هغو له پکار دي چې هلته دا خبره اوچته کړي موږ به د دې ځینه نه پاڅو موږ به قطعاً د دې ځینه نه پاڅو خو پارلیمنټ له پکار دي چې هغوی هلته خبره اوچته کړي څوک چې په صوبه کې چې هغه په صوبه کې خبره اوچته کړي نو په دې زمانې کار کېږي لیک بره په ټینکۍ کې دی او ته لګوي په ډلو کې لاندې پیپونه ګورې د ټینکۍ لیک بند کا په خپل هم د ډلې پیپ په خپل حالات ته رسوي اصل کې د وفاق خبره ده موږ ستاسو سره وسم ولاړ یو ډینډر سره ولاړ یو نه د چا نه ویریږو نه د چا نه ګبراویږو نه ګبراوېدو والا یو نه د پوځ خلاف یو نه د پوځ خلاف خبره موږ چوته کړې پوځ ډېرې اخېستې ده ډېرې درې ځل په دې ملک حکومت راغلی او دا پارلیمنٹ د هغې سره بالکل په لاس کې و چې عوام ورسره په لاس کې نه وي سیول حکومت ورسره په لاس کې نه وي پوځ دې ته نشي کولی پوځ به څه وکړي د هغوی سره هغوی په لاس کې و د وخت وخت هغوی ډالرې اخېستې دي هغه ډالرو کې چې پوځ ته کومه ډیوډي تللې ده هغه په ډیوډۍ کې کامیاب دی او ټیکهدار په ټیکه کې ناکام راغلی دی ولې ناکام راغلی څه شولې هغه روپۍ هر سړي چې کومې روپۍ اخېستې دي په خپل حکومت کې دا دې ما ته داسې قسم وخوري چې زما د ده سره کمپرومایز نه و شوی یا مې د ده سره ډیل نه و دا موږ داسې ویل چې یاره زه په کشرانو کې راځم خو د داسې کار بیا ما په مشرانو کې حسابوئ ځکه چې موږ ته د 2008 نه تاریخ معلوم دی چې 2008 نه کم تاریخ چلېدو او کم تاریخ و زموږ په دې روډ چې کم تصویران لګېدلي وي دا ته وګوره دا چا سره تعلق ساتي دا څوک دي په دې بل سایډ باندې وګوره دا د چا سره تعلق ساتي دا څوک دي موږ قرباني په چا خرڅو نه موږ قرباني د خرڅ ته او نه د دې تعداد شته د حق او نه د قیمت تعداد شته دی موږ په دې خپله خاوره باندې آباد یو د مسلمانانو نه مخکې موږ آباد وو د پاکستان د خاورې نه مخکې موږ آباد وو 1947 کې پاکستان آزاد شوی
او 1940 دغه 1945 موږ د پلار او د دغه عمر دغه د تاریخ پیدایښت دی نو ولې هغه وخت کې دا باډول نه یا په هغه وخت کې امن نه یا په هغه وخت کې دا باډلې به ټولې قومونو ساتلې اوس هم موږ دا وایو خو زموږ حکومت مزید په دې کې ناکام وي زه ورته په سنجیدګۍ سره وایم خو زموږ انتظامیه زموږ حکومت یو کار د ملک د خاورې لپاره کوي د ملک د خاورې د عزت لپاره کوي نو موږ هم د دې ملک د خاورې پیداوار یو مرګ ته پکې ضرورت نشته دی بس چې کم کمپرومایز کوي د چا سره وځي چې خو مړي به پکې نه کېږي موږ به کوم هغه حکمت به چلېږي هغه به کېږي کوم سیستم چې دی هغه به کېږي کوم د امریکې د ملا د ماتولو دغه چې دی ګیم چې دی هغه به موږ ونو د انډیا چې کوم څه کوي هغې خلاف به موږ کار کوو د هغه د ناکامولو کار به کوو خو یاره زه دا وایم چې ټول آل پارټي کانفرنس کې راوغوښتی شي په هغه آل پارټي کانفرنس کې ټولې پارټیانې راوځي او دا دې بیا د خبرو د اترو د وجې نه چې زمونږ خبره په اسمبلۍ کې چوته شي د خبرو اترو نه دې زمونږ دا کم دغه چې دي دا دې په دې پورې ترمیم وشي